أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيظ الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. دا کې دا خبر شوی و په صورت کې اثبات د توحید دے په دلائلو باندې او رد دے په شرک باندې شرک فی دعا. صورت کې الله رب العزت د پاره دا ثابتې چې الله خالق دے د هر شي، الله عالم دے په هر شي، الله حافظ دے د هر شي او الله متصرف او کارساز دے په هر شي کې. نو نتیجه به هدايت چې دا ټول منقاد دي د الله، نو چې غواړي نو د الله نه غواړي، د بل چا نه مغواړي. نو مخکې صداقت د قرآن ذکر کو، دلائل په توحید باندې وو، تخویف دنیاوی او اخروی مو، زجر په انکار د رسول باندې، آخر کې تسلی و مبلغ تا. وس دې آیتونو کې الله رب العزت عالم دې په هر شي دغه تذکرہ کوي او په دې باندې دلایل پیش کوي. الله يعلم ما تحمل كل انثى سرا. دویم قسم حافظ دے د هر چا، حافظ دے د هر شي، نو د هغې خبره به ذکر کوي له معاقبات من بین یدیه سره. نو بل به ذکر کوي متصرف دے په هر شي کې، هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا سرا او غب پیش کی. نو دا ټول منقاد دي د الله. نو یسبح الرعد بحمده والملائکه من خیفته هغه سره به پیش کی. نو پاغي باندې نتیجہ تفریقی نتیجہ په مرتب کی. نو وی له دعوت الحق. او بیا مثال د مشرک چې د غیر الله نه غیر الله ته را مدد شوی، د غیر الله نه غواړي، دا خبر ذکر کوي. دا داسې دی لکه اوبو ته لاس وړولی، اے اوبو زما خولې له راشئ، اوبه کله راتلی شي. دی چې د الله نه سوا بل چاته آواز کوي، زما امدادو کې ناکل راتلی شي، کله امداد کولی شي، داغي خبره کوي. نفی د شرک تصرف په پیش کوي. بیا ورپسې مثالونه پیش کوي د موحد او د مشرک، مثال د مسلې پیش کوي، بیا بشارت پیش کوي آخر کې سره د تخویف نه. الله يعلم ما تحمل كل انثى وما تغيظ الارحام وما تزداد. الله پويږي په هغه څه تحمل كل انثى چې اوچتي هر ماده، هر ماده اوچتي، هر زنانه اوچتي. وما تحمل وما تغيظ الارحام او هغه چې کمی رحمونه و ما ترزداد او هغه چې زیاتی کوي
وکل شین عنده بمقدار او دا اللہ سره دے ہر شے پہ یو خاص مقدار دا اللہ سره دے پہ دا اللہ پہ علم کی دے دا اللہ دا علم نا سشے بہار نشتی نور پسی وی عالم الغیب والشہادہ اللہ پو دے پہ غیبانی پہ کارمانی الکبیر لوی ذات المتعال چتے دار شینا اللہ یعلم ما تحمل کل انسا اللہ پوئے گی چے سے اچت کر لی امید آغستے وے حامل اچت کر لے زنانت اب اخبلا مائیں پتہ نہ لگی اللہ وے ما تا پتہ دا چی کلنا دے امید واغس آغس زنانا دا کاغا ہر مادہ شے دے کاغا سارو کے گورے کہ پچرین و پپرین کے گورے یو سا اچتائی سبل سا اچتائی یو سا آخلی سبل سا آخلی دا سچ اچتائی سچ اخلی اللہ تے پتہ دا سچ اچت کرو وسداغی نرستو پاگی کے سکمے رازی سزیاتے رازی اللہ وی داما تا پتہ دا بل چاہتا پتہ نہیں لگی پتہ کہ مسئلہ کے چی ورن اوزی دے خوزان لا دیر شے اطراف دی پاگی کے کمیں زیادہ رازی نرو مادہ چے میلاو شو نو سمرا چی تخم دے نو دا ٹول تخم پکاری گنا دے کہ سب پکارشی سب بیکارش بیا کم تخم چی پکار شو نو بیا پاغی بانے وخ رازی ورزی پی رازی ورزی تیریگی کمیگی زیادیگی دا تخم دا راٹکے دو پورے دا پخے دو پورے دا پیدا کے دو پورے دا دی سمر وخ دے سمر وخ و تا پاتی دے سمر تیری کی تیر شوے دے دا اللہ تا پتہ دا تو ہم نہ کمے کی گی کلا اللہ رب العزت دے خلق تخی پائے کہ سو کمے راشی کلا پکی زیادہ راشی دا ټول اللہ تا معلوم دی بل چاہتا نہیں دی معلوم وَكُلُّ شَيْءٍ عِنْدَهُ بِمِقْدَارٍ ہر یو شید اللہ پنیز بانے دے پہ خاص مقدار باندے اللہ تے پتہ دنو اللہ تے علم دنو اللہ تے دے تقدیر پتہ دن مقداری معلوم دے عالم الغیب دے عالم الغیب والشہادہ اللہ پو دے پہ غیب بانے پخکارا بانے بعضی خلق خوبئینی جسو کی اینی بعضی سیزون داسی چاگا نخ کاری نو دا غیب پتہ ہم اللہ تا دبل چاہتا نیشتی باعث چیزونا داسی دی چاغ اخکاری خوبا آلات بان اخکاری بے آلی نخکاری اللہ وی تاتا دا آلی ضرورت ہے ماتا دا آلی ضرورت نیشتی عالم الغیب آپو دے پا غیب بانے بے اسباب اینی بے اسباب اللہ تا معلوم دی انسان علم چی دے آغا دا اسبابو دلان دے دے دا اللہ علم بے سبب دے
اس سبب ته ضرورت نشتی، اس آلے ته ضرورت نشتی، چشمے ته ضرورت نشتی، مائکروسکوپ ته ضرورت نشتی، خوردبین ته ضرورت نشتی، اس چی ته ضرورت نشتی. پلیدو کې هم نه پاوریدو کې هم مایک ته ضرورت نشتی. دا سیدونه ټول دا خو د انسانانو د پاره دي، مخلوق د پاره دي. هغه خالق دی، هغه پوه دی په غیب باندې پوه دی، په ښکاره باندې پوه دی. بیا کبیر دی، لوی دی، کبیر دی بلکې اکبر دی، اکبر دی د ټولو نه لوی دی، د هر څه نه لوی دی، المتعال اوچت دی د ټولو نه. سواء منکم من اثر القول، برابر خبر دستا سنا سوچے په پټي خبر لرا، ومن جهر بی سوچے خکار کوي خبر لرا، ومن هو مستخف بالليل، او الله تپد د اوس چې پټي دن کې د شپې، وسارب بالنهار او راوتن کې د ورځې. الله ته پد د بل چا ته پد نشتی. هر سړی دی بیا بعض سړی ځان پټي د شپې وننو د شپې پټ شو، لاړ کمزې کې دی کمزې کې نه دی، په کم کور کې دی په کم کور کې نه دی. کله معلومات یې سړی کوي په یو کور کې دی په بل کور کې، په یو ځای کې ګوري خلک نه هغه په بل ځای کې. نو الله ته پته ده چې کم ځای کې دی کم ځای کې نه دی. اوس په دې دور کې خو آلات دي، آلات باندې کته کېږي، کله وته ټلیفون ور سره دی، موبایل ور سره دی، هغه باندې معلوماتو کې کم ځای کې. بعض خلکو بعض ځایونه کې کیمرې لګولې نه هغه ته ګوري، نو هلته سکرین ته ناست دی، نو سکرین کې ګوري. چرته لاړ چرته لاړ دی ګوري نی سبانې په دې حالاتو باندې په دې آلاتو باندې اینی ګوري. دالا دے آلاتو تو ضرورت نشتی. سواء منکم من اثر القول، سو خبرہ پٹائی خبرہ پٹائی سو خبرہ پزورہ کئی. اللہ پا پٹا بانی موری نو پزورے موری پٹا سکے دا پٹنا اخواتا چی بلا پٹا دا آغا سچی پسینو کے دن ندن اللہ تے پتا دا. الله ته معلوم دی چې د اراده صدا د قص صدا د پسړه کې سدي سینه کې کوم خبره ساتي. عالم دی الله په هر شي، نو حافظ دی د هر شي. نو له معاقبات من بین یدیه ومن خلفه یحفظون من امر الله. له معاقبات من بین یدیه، دا الله په اختیار کې دي هغه ساتون کې ملائک. معاقبات هغه ملائک دي چې هغه د عذابونو رستو کوي، د خلقو مصیبتونو رستو کوي. د دې ملائک د انسانانو حفاظت کوي. من بین یدیه ومن خلفه، د مخکې نه مو د رستو نام د شات مخکې نه مو د شات نام. یحفظون من امر الله، حفاظت کی دا اللہ پا حکم، دا اللہ دا حکم دا وجی نے کئی. اللہ و تا حکم کر لے دا دی سڑی با حفاظت کے. اللہ رب العزت دا دسرا حفاظت کے ان کی ملائک کیوں ذکر لی. یو خو کرام ان کاتبین یا خو لکل کے نا جدا دی. نوار پسی معاقبات دی کلوئی رصدن بعضی دی آغد دا حفاظت کون کی دی. من اللہ وی یسلک من بین یدیه ومن خلفه، روانی ددن مخ کے ددن رستو، باڈی گارڈ دی ورسرا روان دی ورسرا مخ کے نیم حفاظت کی، رستو نیم حفاظت کی. انسانانو کو دیر شے دشمنان دی حفاظت کی، نو اللہ کی. نو بعضی مقرر کر لی ملائکه مقرر کر لی بعضی سیزونا داغی حفاظت
د ملائکو په ذریعہ باندې کوي نور حفاظت کوونکې خو الله دی الله یې بې اسبابو کوي بې سببې کوي نو د سره ملګري کړي ملائک د لپاره چې دی انسان ته خپل قدر معلوم شي انسان ته څومره ستا قدر د الله په نسبت باندې څومره دی تا سره څومره باډي ګارد در سره کړل نو بیا ته چرته رواني چرته ځي او دا هغه چا خبره او معنا دا هغه په عمل باندې دا هغه په حکم باندې عمل وکا هغه چې څه طویل په هغه طریقه باندې لاړ شه ولی پیدا کړی الله نو اوسېږي د الله په کلمه د الله په ځمکه باندې د الله په کور کې ځمکه د الله ده د الله په کنډر کې اوسې ته خوراک هم الله درکوي پیدا کړی هم الله خوراک هم الله درکوي او اوسېږي هم د الله په کنډر کې آغا سکے ورپسے ستا چوکیداری کئی حفاظت کئی نسو کی کئی آغا ستا خالقی کئی انہوں تو بیا بلتر تروانی لو معاقبات من بین یدہی دا اللہ پہ اختیار کی آغا ساتون کی ملائک آغا رستو کون کی مصیبتون لنا ملائک من بین یدی من خلفی چاہ روان دین مخیو دین رستو یحفظون من امر اللہ حفاظت کی دے خلقو دے انسان من امر اللہ دا اللہ پہ حکم مانے ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسهم یقین اللہ نہ بدلی آغا چی پا قوم مانے کم نعمتوں نے کڑی حتی یغیرو تردے پورج دا خلق بدل نکی ما بانفسهم آج دی پا نفسنو کی دی د دې په نفسونو کې چې کوم اعمال کوم عقیده دا غده بدل نه کی الله رب العزت د دغه قوم حالت هم نه بدلی یو خلق دی یو دا ده ان الله لا یغیر ما بقوم الله نه بدلی د یو قوم حالت چا ویلی الله نے اس قوم کی حالت نہیں بدلی جس کو نہ ہو خیال اپنے آپ خود بدلنے کا پخپل مائے دخپل زان دا بدلولو کوشش نہ گئی نہ اللہ دا حالتم نہ بدلئی خپل زان لا سوچ او فکر ولا پکار دے دخپل ہدایت غم ولا پکار دے دخپل کامیابی غم ولا پکار دے بل دادا اللہ رب العزت چا بانی انعامات کڑی آغا انعامات تی اخلینا سو پورے چے دا آغا کارونا نئی شروع کڑی چا آغا دا آغا نعمتنو خلافی دا اللہ دا حکم خلافی اللہ پا دمائی انعامات کرلی ولی کرلی دا اللہ حکم منا دا پیغمبر پا طریقہ مائی پل جون تیراو نعمتنا پیو تردے پورے چی دخپل آغا کارو نے پری خودو نا اللہ حکم پری خودو دا پیغمبر طریقے پری خودا نا اللہ تیم خپل نعمت واغس آغا نعمتنا پکڑے ہوں دا نعمت بے قدری شروع کڑا نعمت بے قدری راغلا نعمت بے قدری چی راغلا نا اللہ تی نعمت واغس ذات دے سر اڑو احل نیزا دغسی ان اللہ لا یغیر ما بقوم اللہ رب العزت یو قوم تباکینا عذاب پہ نرا ولی سو بورے چی دی اغا اسباب نئی اختیار کری کم چی دا عذابی وَإِذَا أَرَادَ اللَّهُ بِقَوْمٍ سُوءًا فَلَا مَرَدَّ لَهُ کل جی اللہ ارادو کی پہ قوم مائے دا عذاب دا ہلاکولو فلا مرد لونو نشتے سوک داغی دا پارا واپس کون کے داغی واپسی نشتی واپسی نکی داغی واپس کون کے سوک نشتی وَمَا لَهُ مِن دُونِ مِن وَالٍ او نبی نشتے دے خلق دا پارا دا لانا سوا سوک حفاظت کون کے سوک بچ کون کے سوک والی نشتی سوک دوست نشتی چدے بچ کی هو الذی یریکم البرق خوفا و طمعا اللہ غزات تے چی خیتاستا بریغنا دتا خی اسمان کی کلا بریغنا راش
پړقوشي اسمان وبريخي ګړز ګړوز شي نو دا الله خی ولې خی خوف او طمع دا یری در کول د پاره او د تمی در کول د پاره ماځي وخت کې وریځ راشي اسمان وبړقيږي برېښنا وشي خلق تم پیدا شي الک سوکړه واخا الله برحمو کی الله برحمو کی باران بوشي وریځ راغلیو اسمان بریخي بل طرف ته يرم دا يرم د دې د داسنا چې غلې وشي موسم د هغه فصلونو دی چې سپ ګلونو کې دي او څه د ګلونو لګوډي غټ شي دي سو بالکل ابتدا کې دي سو لګ غټ شي دي نو داسې نه چې غلې پیو شیار سب خراب کی غنم بغیدو ته نږدې دي داسې نه چې ټول اورېږي ونو کې ګلونه دي داسې نه چې فصلونه خراب شي میوه خراب شي نو هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا الله غزات چې خیتا صبرخنا خوفا د پاره د یری در کول او ختما د پاره د تم در کول وينشئ السحاب الثقال ولا را پیدا کی راو چتای ور یذدرنو لنا سمرا ودرنی ور یزیدی دا دومره باران نتیږي دا دومره وب پکې پرتی دي پدغه وریازو کې چې دومره وب پکې پرتی نو سمره بدرنی الله داسې روانه داسې شړ جاړو څه پته نه لګي رواني دي نور زونه کې دغه غرونو په شانتي رواني دي کله وای صحاب الثقال نو کله وای موسرات وی آور یزی چاگه که او بو بکیری چاگه نچوڑوله کیگی نو یه شڑای لمده کی بیا چوتوله نشی اونو پده وریز کی بده شڑای پیچو سمنا لمده کی دم رو بو بای پکی شڑای جی سڑای لمده کی کمبل لون کی بیا چوتوله نشی دومره وبخ واغ نه اخ به دې ډېرې زیاتی دا خو بل وړي په لک خوري خزه کې راځي دغه وبو او نه دومره یو کمبل چې علم کو دغه تنشي چتول نه سمره درنی دي وينشئ السحاب الثقال درنی وریزي الله را اوچتای ته بیا وایو الله يعلم ما تحمل كل انثى الله پوئی باسمائیں چوچت یہ حرامات دا وما تغیز الارحام آچی کمیے رحمونا وما تزداد آچی زیادی کئیے وکل شئین عندہو بمقدار والدہ اللہ سرد ہر یو شیب یو خاص مقدار عالم الغیب و شہاد اللہ پودے بغیبانی پخکار بانی الکبیر لوی ذات تے المتعال وچت تے دٹولنا سواء منکم برابر خبر دستاسنا من اثر القول چې څوک پټي خبر لرا ومن جهر به او سوچ کار کوي خبر لرا پټي کوي کپکارې کوي پزورې کوي ومن هو مستخفم بالليل الا تپددا غسو چا پټي دونکو د شپې وسارهم بالنار او راکار کوي دونکو دروازي له معاقبات من بين يديه الله په اختیار کې هغه ملائک چې هغه ساتونکو ملائک دي لو معاقبات آغا ملائک چاغا مصیبتنا لرکون کی ملائک دی من بین یدئی دا مخی ددنا رسلو یحفظونه لعمر اللہ حفاظت کی ددنا اللہ پا حکم ان اللہ لا یغیر ما بقوم یقین اللہ نبدلی آغا سچ پا یو قومانی کڑی حتی یغیر ما بانفسهم تردے پوری چی بدل نکی دی آغا سچ دی پا نفسنو کی دی وَإِذَا أَرَادَ اللَّهُ بِقَوْمٍ سُوءًا او کله چې الله اراده کوي
پیو قوم مانے دا بدئی دا عذاب فلا مرد لہو نو بیا نشتیر سو واپس کون کے داغے فلا مرد لہو نئی بیا واپسی داغے وما له من دونی موال او نشتے دا اللہ دا پارا و نشتے دے خلقو دا پار دا اللہ نا سوا موال سوک دوست نشتی سوک بچ کے ان کے سوک حفاظت کے ان کے نشتی هو الذی یریکم البرق خوف و طمع سبب یوم انشاءاللہ اللہ رب عزت مولا قرآن و سنت بنا عمل کل توفیق